پروگرام رڼا سرا ستاسو په خدمت کې ستاسو میزبان ډاکټر فاروق حاضر دی. دا په وو منازلو کې یا په وو ابوابو کې یا په وو ایسو کې څنګه تقسیم دی؟ په مدني دور کې څه فرق پریوتو؟ په مدني دور کې یو ریاست جوړ شو. سورې فاتحه نه د قران مجید د مطالعه ستاسو په مخ کې په یو داسې طریقې سره شو. حکومت اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. محترم ناظرینو، محترم کتونکو، السلام علیکم ورحمت الله. د ایویټی خیبر د اړخنا د پروګرام رڼا سلسله جاری ده. څنګه چې تاسو ته معلومه ده، په دې کې مونږ د قرآن مجید هغه ایسې تلاوت کوو او په هغې باندې د ځان پویولو کوشش کوو. کمی ایسې چې اسانی دي او کمی کې چې زموږ دپاره عملي هدایات هم موجود دي. نن چې ستاسو په مخ کې د سورې بقره کوم آیات به زه انشاءالله تلاوت کوم او مخېله به راولم، په هغې کې د ټولو نه لومبی چې کوم آیت دی، په هغې کې دوه خبرې مونږ ته ښودلې شوې دي. یو خبره راته دا ښودلې شوې ده چې تاسو یو بل سره په معاملاتو کې څومره تجارت کوئ، څومره لیندین کوئ، نو دا لیندین به تاسو د انصاف مطابق کوئ، د انسان د ضمیر مطابق به کوئ. په دې کې به تاسو چرې هم د باطل نه او د ناحقې طریقې نه به کار نه اخلئ. د دې مطلب دا دی چې رشوت، کرپشن، دھوکه دهی، نقصان ورکول، د چا خلاف یو پروګرام جوړول، بې انتها ډېره منافع ګټل، دا قسم له څومره خبرې چې دي دا د دین اعتبار سره منی دي او غلطې دي او دا نه دي کول پکار. دویم نمبر خبره مونږ ته قرآن مجید دا کوي چې حاکمانو له به چرې هم رشوت په دې غرض باندې نه ورکوئ چې هغې تاسو ته د میرټ نه خلاف، ستاسو د حق نه خلاف تاسو له خبره درکی او تاسو له چې دي نو هغې سیوا سیوا فایدې به درته در ورسوي. رشوت اغستل خو یقینا یو ډېر لوی جرم دی، لیکن دا د حاکم د طرف نه جرم وي، د بره سړي د طرف نه جرم وي. لاندې انسان به دا سوچ کوي چې که فرض کو زه چاله رشوت ورکوم د دې غرض دپاره چې د بل انسان حق اووالی شي او مال حق راکړی دی شي، نو دا هم د دین په نسبت باندې یو جرم دی، یو غلطه خبره ده. او دغه وجه ده چې دا دواړه خبرې کم چې قرآن مجید مونږ ته کوي، نو د دنیا ټول قوانین، د انسان ضمیر، د دنیا ټول آئین، هر یو مذهب مونږ ته هم دا خبره کوي. قرآن مونږ ته دا خبره په دې طریقې سره کوي: ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. اے مسلمانانو، تاسو په خپلو کې د یو بل مالونه به په باطل طریقې سره چرې هم نه خورئ، په ناحقه طریقې سره به چرې هم نه خورئ. هر یو تجارتي لین دین چې یو بل سره به کوئ، هغه به د معمول مطابق وي، د دستور مطابق وي، هغه به د انساني ضمیر او د انصاف مطابق وي. په هغې کې به کیک بیکس نه وي، په هغې کې به د خپل درجې نه به فایده اخیستل نه وي، په هغې کې به چاله نقصان ورکول نه وي، په هغې کې به چاله دوکه ورکول نه وي. بیا د هغې نه پس مونږ ته قرآن وایي: وتدلو بها الی الحکام. او تاسو به چرې هم حاکمانو ته د دې خپل مالونو یو عیسه نه رسوئ. لتأکلوا فریقا من اموال الناس بالاسم. د دې دپاره چې تاسو د نورو خلکو په مالونو کې سعیسه په ناجایزه طریقې سره اخره. وانتم تعلمون. حالانکه تاسو ته معلومه چې دا خبره ناجایزه ده، یعنی د بل انسان میرټ چې دی هغه به تاسو چرې هم نه واخئ. مثال په طور باندې یو ځای دی، په هغې کې لس کسان چې دي نو هغې د یو ملازمت دپاره اپلای کړی ده، د هغې دپاره هغې درخواست ورکړی دی. په دې کې حق د هغه چا کیږي کم انسان چې د ټولو نه زیات لایق دی. اوس هغه انسان چې دی هغه پاتې شو او د هغه په ځای باندې یو بل انسان رشوت ورکړ او هغه ته دا عهده او دا نوکری ورته میلاو شوه، نو دا د دین پرو سره جرم دی، او صرف د دین پرو سره نه، د ټول انسانیت پرو سره جرم دی. بیا د دې نه پس قرآن مجید مونږ ته د یو بلې خبرې جواب راکوي. هغه خبره جواب دا ده چې تاسو ته به دا خبره معلومه وي چې زموږ په دین کې بعضې عبادتونه داسې دي چې د هغې د میاشتې راختو سره تعلق دی او د میاشتې ډوبېدو سره تعلق دی. هغه کم عبادتونه دي؟ هغه خاص کر روژه ده او خاص کر حج دی. نو دې باره کې مونږ ته قرآن مجید یو خبره کوي: یسألونک عن الأهلة. دا خلق ستانه تپوس کوي د دې نوې سپوږمۍ باره کې چې د دې په دین کې څه اهمیت دی. قل هي مواقیت للناس. دې ته دا ووایه چې دا د دې خلکو دپاره مواقیت، یعنی د تاریخونو مقرر کولو ذریعه ده، یعنی د دې دین د بعضو عباداتو دپاره د تاریخ مقررولو ذریعه ده. والحج، او د حج د تاریخ د مقررولو هم ضرورت دی. یعنی ګوره،
زمون په دین کې روزانه چکم مونز دی دا مونز نور اوقات سره تړلی شوی دی ټول مونزونه سمره چی دی او چې کم دا دوا عبادتونه دی د حج او د روجې دا عبادت نو دا د میاشتې سره تړلی شوی دی دا ولې داسې شوی دی د دې یو وجه ده اصل وجه د دې دا ده چې پروردگار یو خو د دې ټول انسانیت لپاره یو قسم له طریقه جوړول غواړي چې په هغې باندې انسان عمل کولی شي او دویمه طریقه دا ده چې انسان په دې کې د نور ته ګوري دې سپوږمۍ ته ګوري نو هغه ته د الله تعالی چې کوم نعمتونه دي د الله تعالی کوم قدرتونه دي نو دا ورته یادیږي او د هغه توجه الله تعالی طرف ته او د قدرت دې قوانینو طرف ته رواني او په دې باندې هغه سوچ بچار کوي گویا د دې مطلب دا دی چې موږ به د میاشتې د دې خبرې خیال ساتو په دې کې زه یو دوه خبرې نورې هم ستاسو په مخکې راغوستل غواړم هغه دا چې بعضې وخت زموږ په دې عالم اسلام کې او زموږ په دې ټوله دنیا کې او یا زموږ په دې ملک کې هم د میاشتې د لیدو کتو باره کې جګړه شي هغې جګړې باره کې یا د هغې تنازع باره کې زه دې وختې څه ویل نه غواړم صرف دومره ویل غواړم چې پروردگار په خپله موږ ته وایي چې دا د حج د اوقاتو د مقررولو یو ذریعه ده نو لهذا د دې مطلب دا دی چې دا حج خو په ټوله دنیا کې صرف یو ځای کې کیږي نو که داسې یو طریقه د ټولې دنیا دپاره جوړه شي چې په هغې کې د یو ځای چې کوم ځای کې میاشت د ټوله نړومبې لیدلی کیږي هره یو نوې میاشت د هغې په بنیاد باندې د ټول دنیا دپاره د میاشتې یو کیلنډر جوړ شي او یا مثال په طور باندې هر یو کیلنډر چې دی د هغې ابتدا د خانه کعبې نه کیږي د بیت الله نه کیږي د مسجد حرام نه کیږي نو دا د دین اعتبار سره به ټیک خبره ای دې کې بس غلطي نه وي بیا د دې نه پس موږ ته قرآن مجید یو بله خبره کوي قرآن مجید همیشه داسې یو طریقه ای داسې یو اسلوب وي چې یو خبرې نه یو بلې خبرې ته لاړ شي چې هغې سره هغه شریکوي په هغه زمانه کې به په خلکو کې یو رسم و هغه رسم به په خلکو کې دا و چې هغې به کله د حج نه یا د عمرې نه واپس لاړو نو هغې به د کور په دروازې باندې نه داخلېدل بلکې د کور په شاتنۍ دروازې باندې به را داخلېدل یا به هغې د دیوال د پاسه به ټوپ او کور ته به داخلېدل او د هغې په زړه کې به دا خبره وه چې ګنې مونږ د دې خپلې دروازې نه ګناهګار تلي وو نو اوس مونږ په دې دروازې باندې نشو راتل نه کېدی د قرآن مجید یو طریقه دا ده چې قرآن موږ ته دا هم ښیي چې کم شی عبادت دی او کم شی بدعت دی نو عبادتونه موږ ته ټول ښودلي دي مکمل طور باندې او د بدعتونو نه یې موږ مکمل طور باندې منع کړي یو او عبادت هغه شی دی په کم باندې چې حضور کریم صلی الله علیه وسلم او صحابه کرام رضوان اللهم اجمعین په اتفاق رائے سره همیشه د پاره عمل کړی دی نو دا چې کم په هغه خلکو کې یو رسم یو رواج یو بدعت جاري و نو قرآن موږ ته د دې متعلق وایي وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها اي خلقو دا سنی کی ندا چې تاسو په کورونه کې د شاده طرف نه راواوړې نیکی اصل کیسه شه دی چې تاسو حج وکړي عمره وکړي روزه ونیسي ولكن البر من اتقى اصل نیکی دا ده اصل د حق ادایګي دا ده چې تاسو ځان کې تقوا راولې تاسو ځان کې پرهیزګاری راولې تاسو د پروردگار نه خوف وکړئ وقت البیوت من ابوابها د حج نه او د عمرې نه چې لاړ شئ نو په خپلو کورونو کې بالکل صحیح طریقې سره په خپل دروازه باندې ورداخلېږئ دا غلط خبرې دا د عبادت صحیح څه نه ده دا بدعتونه دا غلط رسمونه رواجونه په ځان کې مه راولئ واتقوا الله لعلکم تفلحون د الله نه یره کوئ الله نه پرهیزګاري کوئ د دې دپاره چې تاسو ته کامیابي ملو شي اوس د دې نه پس موږ د پروردګار یو بله خبره ښیي او انشاءالله څه وخت چې کخیرې د جهاد او د قتال باندې وه زه ستاسو په مخ کې یو پوره تفصیلي درې څلور لکچرې ورکومه نو په هغې کې به تاسو ته دا خبره ډېر په وضاحت سره مخې له راشي فی الحال په هغې کې صرف یو آیت مخې ته دی هغه آیت او د هغې لږه غوندې تشریح هغه د قتال متعلق ده لومبۍ خبره دا واورئ چې قرآن مجید کې د جهاد دا چې کوم لفظ دی دا په اصل کې استعمال شوی دی د جدوجهد دپاره د سعی دپاره د منډې دپاره د کار کولو دپاره د پروردګار په لار کې د محنت دپاره دا محنت په جان او په مال او په وخت او په قربانۍ باندې او په هر داسې طریقې سره دی
د دې مطلب دا دی چې انسان د پروردگار په لار کې کم یو کوشش کوي نو دا ټول کوشش جهاد دی. په دې جهاد کې یوه ایسه هغه وخت هم راشي چې کله انسان د چا دشمن سره جنگ کوي او جګړه کوي. دغه ته قرآن مجید قتال فی سبیل الله ویلی دی، یعنی د الله په لار کې جنگ کول. او قرآن موږ ته ویلی دی چې بنیادی طور باندې دا قتال په دریو قسمونو سره دی. لومبی قسم هغه و چې کوم حضور کریم صلی الله علیه وسلم سره مخصوص و، او هغه قتال داو چې په سرزمین عرب باندې مکمل طور باندې د اسلام عملداری راغوستل، خاص کر په مسجد حرام باندې، یعنی په مکه معظمه او په مدینه منوره باندې. دا کار د حضور کریم صلی الله علیه وسلم په وخت کې مکمل شو. د هغې نه بس دوه خبرې نورې پاتې دي چې د دې لپاره مسلمانان به همیشه قتال کولی شي او کوي به. یو دا چې په مسلمانان یو مسلمان ملک باندې یو دشمن حمله وکړي او جنگ ورسره کوي، نو بیا به دی مجبوراً د خپل ډیفنس لپاره به جنگ کوي. نو دا موږ ته قرآن ویلي دي چې دا به لازما تاسو کوئ. دویم نمبر چې کومه خبره ده هغه دا ده چې مثال په طور باندې یو بل ملک کې ظلم کیږي، خاص کر په مسلمانانو باندې ظلم کیږي، او هغه ملک سره زمونږ د امن معاهده او د دوستۍ معاهده نشته او مونږ د هغې خلاف جنگ کولی شو او هغه جنگ مونږ ګټلی شو او د هغه ځای مسلمانان مونږ د ظلم نه خلاصولی شو، نو بیا هغه ځای کې هم مونږ ته اجازت دی چې مونږ هغه ځای کې هم جنگ کولی شو. دا چې کوم لومبی خبره ده، نو دا لومبی خبره مونږ ته قرآن مجید دې ځای کې په دې طریقې سره کوي. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم. اے مسلمانانو قاتلوا، جنگ بکوے، فی سبیل اللہ دا اللہ بلار کے، یعنی دا جنگ چې تاسو کوئ نو دا سه د دنیا د مقصد دپاره نه دی، دا د الله دپاره جنگ دی. الذین یقاتلونکم، هغه چا سره چې څوک تاسو سره جنگ کوي، یعنی چې څوک اولګېدل په تاسو باندې حمله وکړه نو تاسو به لازمن د هغې خلاف د خپل مسلمان ملک د دفاع او د بچ کولو دپاره جنگ کوئ. دا جنگ چې کوم دی نو تاسو ته به د دې اجر میلاویږي، د دې به تاسو ته ثواب میلاویږي. دا جنگ په تاسو باندې لازم دی، لیکن په دې جنگ کې به د یوې خبرې خیال ساتئ. هغه خبره څه ده؟ ولا تعتدو، په دې کې به زیاتې نه کوئ. د دې څه مطلب دی؟ دشمن سره به هم زیاتې نه کوئ. دشمن چې حمله کړې ده د هغې به هم هغومره جواب ورکوئ. که دشمن تاسو چې دی نو خپل دفاع کې کامیاب شوئ نو بیا به د هغې نه سیواوالې زیاتې به نه کوئ. که دشمن یو غلطي نه ده کړې نو تاسو به د هغې نه ډبل څه غلطي نه کوئ. مثال په طور باندې په جنگ کې به هم تاسو چې کوم خلک په جنگ کې شامل نه دي هغې ته به نقصان نه رسوئ، زنانو ته به نقصان نه رسوئ، بچو ته به څه نه وایئ، فصلونو ته به څه نه وایئ، مشرانو ته به څه نه وایئ، کوم خلک چې د جنگ نه بېزاره دي هغې ته به تاسو څه نه وایئ. صرف هغه چا سره به جنگ کوئ څوک چې تاسو سره جنگ کوي. د دې نه به نور ګوره زیاتې نه کوئ. قرآن موږ ته دا خبره ډېر په وضاحت سره کړې ده، او بیا ورپسې موږ ته وایي چې په دې جنگ کې خو په انسان کې رد عمل راځي، په رد عمل کې د انسان جذبات راوچت شي. په جذبات کې هغه چې دی نو وایي چې زه لاړ شم او زه دې چې دی نو د دې دشمن ته دوه چنده غټ نقصان ورسوم. قرآن مجید موږ ته وایي نه، په ځان کې به د رد عمل نفسیات به نه راولئ، زیاتې به نه کوئ. ان الله لا يحب المعتدين، ځکه چې الله تعالی زیاتی کون کے خلق چې دی معتدین، یعنی چې څوک زیاتی کوي هغه ګوره پروردگار نه خوښوي. دا به یاد ساتئ، د پروردگار په لار کې هم که فرض کو تاسو دا څه زیاتی کوئ نو دا زیاتی ګوره د پروردگار خوښ نه دی. دا یو څو آیاتو، دا چې کوم آیات ما ستاسو په مخ کې تلاوت کړم، دا یو سل اته اتیایم نه واخلي، یو لس کم دوه سوه پورې، لکه دا درې آیات ما ستاسو په مخ کې دې وختي تلاوت کړم. د دې نه پس چې اوس زستاسو په مخ کې کوم نور آیات به تلاوت کوم، نو هغې کې پروردگار وایي چې د دنیا په ځمکه کې به فساد نه خوروي. څوک چې فساد خوروي دا یو ډېر غلط کار دی، دا ګناهی کبیره دی. فساد څه ته وایي؟ فساد دې ته وایي چې سوسایټي تقسیمول، سوسایټی کې تباهي راغوستل، سوسایټی کې په معاشره کې داسې خبرو لا رواج ورکول، کمې خبرې چې غلطې دي، دروغ دي، کم چې دوکه ده، کم چې ګناه دی، کم چې جرم دی. د دې نه بالکل برعکس مسلمان له پکار داده چې هغه به په معاشره کې امن راولي. امن دې ته وایي چې ته به روغه خبره کوې، صحیح خبره به کوې، روغه خبره به کوې،
خلق بنی کې طرف ترابلی فساد دادی چې څوک چاته دا وای چې نورو خلکو لا بدو کور کې امن دادی چې تب خلکو ته وای چې نه هر چا سره به انصاف کې نو قران مجید مونږ ته چې دا کوم خبره کوي دا آیت نمبر 200 او د سلورم آیت نه به شروع کوم او مخکې به ان شاء الله لازم ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا په دې انسانانو کې داسې خلق هم شته من يعجبك چې د دې خبرې تاسو باندې ډېر عجیب لګي عجیب په عربی ژبه کې دغه د پاره استعمالېږي چې کنه تاسو باندې ډېر خوښي لګي قوله د دې خبرې في الحياة الدنيا د دنیا د ژوندون اعتبار سره ويشهد الله على ما في قلبه او دغه انسان چې دی د پخپل زړه باندې الله هم گوا او دري او هو الد الخصام حالانکه دغه بنده به انتها ډیر جګړالو دی د دې خبرې نه څه مطلب دی د دې خبرې نه دا مطلب دی چې بعض انسان بتاله د جرم او د ګنا ترغیب بدرکې او ترغیب په دې طریقه درکې چې تا ته بداوي چې په دې کې خو ستاده پاره یو ډیر ښه کاروم دی مثال په تور باندې تاسو به اوریدلی چې دا سه ډاکوان او دا سه غلش دی چې اغوی ته دا خپل لکه اغوی دا کوي چې مثال په تور باندې اغوی دا کوي نو په اغوی کې اغوی سیسا هغه غریبانو خلکو لور کی اغوی وایي کنه دا مونږ یو ډیر نیک کار وکړو او مونږ د پاره چې دینو دا ډاکا دا بالکل ټیک شو دا جایز شو مونږ د پاره دا شانت خلکو قران مجید دې ځای کې مونږ ته دا وایي واذا تولى سعى في الارض دا انسان چې په دې دنیا کې ګرځي په دې ځمکه باندې ګرځي نو د څه لپاره ګرځي ليفسد فيها نو د دې لپاره ګرځي چې په دې کې فساد خور کی ويهلك الحرث والنسل او چې پټي او نسلونه تباہ کی یعنی غیبتونه کوي د یو خبره بل تکي د بل خبره بل تکي چغلې کوي د خلکو په مینس کې دښمنه خوري فصلونه تباہ کوي یعنی چې دښمنی جوړ شي نو ظاهره ده چې فصلونه داغي په نتیجه کې تباہ شي داغي په نتیجه کې نور ډیر شي غلطۍ پیدا شي والله لا يحب الفساد حالانکه پروردگار فساد چره هم نه خوښي دا انسان ولې دا کار کوي د خپل نفس د غرور په وجه باندې هم کوي د خپل دنیاوي مفاداتو لپاره هم کوي واذا قيل له اتق الله چې دې انسان ته ویل شي چې د پروردگار نه او یریګا پرهیزګاری اختیار کا په دنیا کې فساد مخروا نو دا سړی سکی اخذته لعزته نو د دې کوم نام نهاد عزت دی د دې کوم غرور نفس دی په سوسایټي کې چې د تکم مقام حاصل دی نو هغه په دې باندې دی آماده کی بل اسم په دې ګنا باندې یعنی د فساد خورولو په دې ګنا باندې دی آماده کی په دنیا کې ډیر شي خلق داسې شته چې د دنیا د لکونته چکاچوند د دنیا د لکونته دولتونه د دنیا د لکونته نامه نمود د دنیا د لکونته سیاستونه هغه په دې خبره باندې آماده کی چې په بل وغلط الزام لګي او د بل خلاف په خبره کې او کینه بکې او بغض بکې او چغلي بکې حسد بکې غیبتونه بکې په دې طریقې سره په خلکو کې به دښمنی راولي او په دې باندې به ډېر فخر کوي چې وګوره د زسوم را یو ډېر وی کار کو نو پروردگار وای چې داسې انسان چې هغه په دې طریقې سره په دنیا کې په انسانانو کې فساد اچي او کورونه رواني فحسبه جهنم نو د دې انسان زای چې دی د دې انسان لپاره خو بس یو جهنم کافی دی ولا بئس المهاد او هغه یقینا چې یو ډیر خراب زی دی اوس پروردگار د دینه بالکل برعکس مونږ ته دی او بالکل خبره کوي هغه ګروپ څه دی اغا یو بل گروپ څنګه دی ومن الناس من یشری نفسه یو بل انسان داسې هم شته چې اغه خپل نفس او خپل جان خپل ژوندون قربان کی پس خبره کې ابتغاء مرضات الله د الله د رضا د پاره د الله د رضا جوی د پاره خپل ژوندون قربان کی ارزه کې خپل خبره کوي ارزه کې د نیکه خبره کوي ارزه کې د دروغوالی خبره کوي نو پروردگار سوی والله رؤوف بالعباد پداس بندیانو باندې پروردگار ډیر مهربان دی نو اوس مونږ ته پروردگار وای چې دا دواړه قسم له انسانان ستاسو په مخ کې دي نو تاسو به څه کوي یا ایها الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافه
اے ایمان والاو پہ اسلام کے با پورا پورا داخل شے نبا یو بلدو کور کوے نبا رشوتو نکوے نبا چی دینو تاسو بزمکہ کے فساد خوروے نبا چی دینو تاسو تکبر کوے بلکہ ددیس زنر نبا تاسو زان بچ کوے او پہ اسلام کے با پورا پورا داخل شے ولا تتبعو خطوات الشیطان او تشیطان چی کم لار دا کم چی غلط لار دا پا آغا لار باندے بتاسو نچلے گے انہو لکم عدو مبین بے شکا اغستاسو قلاو دشمن دے فَإِن زَلَلْتُم مِن بَعْدِ مَا جَاءَتْكُمُ الْبَيِّنَاتُ دا تاسو سره چې کوم بینات کوم رڼا راغلی ده د دې نه پس که بیا هم تاسو چې دینو ډګمګاو شوی تاسو قدمونه چې دینو هغه ودړقېده یو خوا بل خوا شو تاسو په دې کې کمې بېشې راغوسته تاسو چې دینو د غلطۍ نه کار واغسته تاسو په دې کې غلطه لار باندې وچلېږئ فعلموا ان الله عزيز حكيم نو یاد ساتي چې الله ډیر زبردست دی ډیر حکیم دی یعنی حکمت والا دی مطلب دا دی چې هغه داسې حکمت والا دی چې هغه په دې ځمکه کې تاسو به بیا بې وقاره کی تاسو به بې عزته کی تاسو به کمزوري کی محترمو ناظرونو کتونکو دې ځکه پروردگار مونږ لا یو درې د معاشره د جوړښت لپاره او د معاشره د مضبوطیا لپاره مونږ لا یو درې ډیر اهم بنیادونه راکړي یو بنیاد دا دی چې مونږ به خپل معاملات همیشه د انصاف په اصولو باندې چلو چیرې به چا سره بې انصافي نه کوو مونږ به همیشه فیر چلی دویم نمبر خبره دا ده چې مونږ به د رشوت نه همیشه ځان بچ کوو دریم نمبر خبره دا ده چې مونږ به په معاشره کې د فساد خورولو نه به همیشه ځان بچ کوو مونږ به چیرې هم په سوسایټۍ کې فساد نه خورو دا صحیح لار ده په دې لار باندې به مونږ چلیږو محترمو ناظرینو انشاءالله آئنده به هم که خیر وي په دې محفل کې زمونږ دا سلسله به جاري وي ډیره شکریه والسلام